د مدینی منورې په جانا حضور فرنورا اے نور نالا نورا شافی من نشو رسول مکر شفیع معز نور مجس وسیل بیکسا میمان لامکا سید مرسلا شفیع آسیا فائدار ہر وقاری ہر سرور مدینہ سرور سینا باعث تخلیقی کائنہ فخری موجودہ مطلوب کریا مقصود کریا تمام مدغم خواہ فقرآن کریم سے ودہا ودها ودها لري رخساره ولين زلفي تار بداره محمد رسول الله اے مچو چې صبر تاسو مچو د مدینه په جانان درود نه نیوی ویلې نو ګبین کې سرور کونین د مدینی منورې د جانان دربار عالیه مبارکی تا د مشرکین یو وفد رائے چې د قبیله عدل او د قبیله فارن د دې کسانو پیغمبر پاک مبارک د مدینی منورې جانان توئی وی اے د دوکونو سردار مبارکا مونگ سر یو ٹولی مرگری کا مدرسین چه دا قرآن حافظانی عالمانی پا حدیثو مبارکو پیگی پا قرآن پوئیگی اغیر سرکا چه زمون اولاد تا تربیت مخی ادب مخی قرآن مخی احادیث مخی سرور کونین مبارک ورتوی دیر خدا چه تاسو دون قربانی کوی اور آغیری ہے نو سرور کونین د مدینی منورې جانان ور سره لس صحابه کرام مرګری که لس صحابه دریدی خو راشیدی خو لس صحابه کرام برابر شو د دې ټولو صحابه د لسو کسانو مشر حضرت عاصم رضی الله تعالی عنہ مبارک مقرر که ایتا پا قربان دا دی کمان که ایتا پا که مشر شوی ورتوی قربان دے رکھا دا زید بنی وسنا رضی اللہ عنہ ہوئے حضرت حبیب رضی اللہ عنہ مبارک دے حضرت طارق رضی اللہ عنہ مبارک دے عبداللہ بن طارق مبارک دا ٹول صحابہ دا لسوارا دے کافران سر روان دی مزل کی او چھ ہر گلدی مقام رجیم تور سیدہ نو پلار کی ورتا آغا دو کمار کافران چھ فراد او دو کی باندی دے پیغمبر نکم صحابہ مبارکان را روان کری دی بس اگی و تلار کے ناستی او سکسان پکی دا قبیل بنو لحیان دا یو قبیلہ و دا دی کسانم کافران او سر دا مرگتیا دا پار رو رسید کسانی صاحب جو جتا تو کافران سونا کسانی چی صاحبیو کو 200 کافران مقابلی تا برابر جو او دل تا دو حضور دا غلامان و تعداد چھ دین و اغلس کسان دی چھ ہر گلا عاصم رضی اللہ عنہ ہوگت چھ دا وہ خبر افراد ہوا دو کوا نو مخامق یو گنڈیوا حضرت عاصم رضی اللہ عنہ سرد مرگرو دگا گنڈے تا مخامقو خط او چہر کا لدی مبارک براو خط نو برا دیو آوازو کیوی اے کافرانو اے کافرانو اے ظالمانو تاسو کو دا مدینی منوری جانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک لرا آلالے مینت نمکل ازاری مکلا چل صحاب کرام مبارکان را آلالا کے لار کی مرا سر دوکا اکڑلا او
اس دے حضور غلامان تولالے کافرانو او مشرکانو زمون پسینو کی دا اللہ رب الجلال من پرتا زمون پسینو کی دا مدینی منوری دا جانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من پرتا زمون پسینو پا دیماغو کی دا اللہ قرآن کریم مبارک پروتے او مشرکین و کافرانو یقینو کے چتا زمون زر سوندو کیو کے منگ دا مدینی دا جانان پا مدرس کے سبق ویلے دا 200 کسان مقابلی تا تیاری وائیو عاصم رضی اللہ تعالی عنہم بری اگا مخامخ چونے تو خطلو دگڑی رکی تو دل گنڈے تا برو خطلو او چکل دی مبارک برو خطلو دک بنو بنو لحیان دک بلی مشران سرداران را للہ چی مونگلان دیو دی بروی راش بلدو کا و سرو کا فرادو کا اے گلو نوادی ورل ورکلو اے دا مدینی منوری دا جانان صحابے کرامو لان دیرا کجے ز سردار دا قبیلے بنو لحیانی ما زمان ما پا امن کی بتا سورا شیطو سوکم تاسو تا تکلیف نشی در کولے نہو صحابے کرامو دا خبر قبول کشی دا کافرانو اخبر پا اغا وقی دا کانی کر خوا خو خبر تینی ریشی دا دی دا خبر شی دا دا فراڈو دو کرا عاصم مبارک ہوئی پا خود ایک سمنی پا دی دی رکی بجام دا شہادت نوشک ما خو نور دا دی فراڈی آنو دو کمارو لاس لنور زمان عاصم رضی اللہ عنہ مبارک قربان اگوی زلان نے نکو زیگم مقابلہ بکو ما یا بشید کے گما او یا بغازی کے گما دو خبری دی یا بغازی ما یا بشہیدی ما مجاہد بے ما اے دے برا پاتش لان دے صحابے کرام را کشو شرا کشو دے کافرانو دی سر مقابلی شروع کرے عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارکا دسر پغشو بانے گزال نشورو کا عاصم رضی اللہ عنہ ورسر مقابل اکڑلا خواہر کے عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارکا غشی ختم شلو اگل نرادی دا بدر پا میدان کے عاصم رضی اللہ عنہ دمکی معظمی دیو کافری زنان بڑے دو زامن فی النار و سقر کری دی و جلی دا اغ بڑے ناما سلاف دا اغی نظر منی لیو چی چمال دا حضرت عاصم رضی اللہ عنہ مبارک سر روڑ لو زبول سلوخان نام ورکو ما بیا چی داغ دا سر مال روڑی زب داغ دا سر ندا کو پڑے لرکو با دا شراب بوتل می روڑ لی دی زب پاغ پا دی کو پڑے کی پخ پل خلبان شراب گدما دا دیر غصی نیوی دا پا کو پڑے کی بز شراب سکم عاصم مبارک تا تبوے گی نے اللہ پاک دا سے نندارخ کارکے چھ آغا نزارخ کارکا چھ سلافہ بڑے انامو کے دستا دا سر دا پارا بیداوی نی دی چھ ستا دا سر دا تنین جدا شی نو پا دی کو پڑے کی با ز شراب سکما حضرت عاصم رضی اللہ عنہ مبارک دے پا دگا دے رکے کے دے
کافران یریگی دیو شیر و دیو مجاہد دو سوا کسان و دبر نشی ورطلی مقابلے نشی کولے دو حضور غلام پروت دے او بر دی ور غتی نشی وی اسی نچے زانے غلی کڑی نی چرتا او یک ناگہانی را بانے حملو نکی نو کافران وی رازے دا شپی بلار شو بیا برا شو دی بو دشیوی صدا سے حربہ بے استعمال کو حضرت عاصم رضی اللہ عنہ د نیم شپې د الله په دربار کې د خپل الله سنو نه کچ کولو دا مبارک داس صحابی دی چې رب العالمین ته لا سنو نیو د مجاهد او بیا چې د چا په سینه کې او د چا په دماغو کې د قران کریم مبارک نسخې پرتی وي او د چا په سینه کې د مدینه منورې د جانان احادیث مبارکه پرتی او د چا په سینه کې عشق مصطفیٰ پروتی خدا خوڑے لوی نعمت تے حضرت عاصم رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دخبل لاسن نکچ کو جو کرو کریم آئے آپ پروردگار عالم سلاف بوٹے نظر میں نلی دی چیز بدا حضرت عاصم رضی اللہ عنہ مبارک بکوپڑے کے شراب اسکما او کریم رب زما دا جس مبارک چیدا زما دا سر مبارک چیدے یا اللہ دد کافرانو لاس لور مکا زکا ور مکک زما دا سر مبارک د تنین جدا کی او بیا زما د سر ندا برگاٹ کو پڑے لکے او دغ سلاب بڑے پکی شراب وروا چے یا اللہ خو خستا دا پدی کو پڑے کے خستا قرآن کریم مبارک پروت دے خدا پدی کپڑے کی خود مدینی دا جانان دا حدیث و ذخیرہ پرت دا او شراب حرام نی الہ العالمین اخوا قصدا دا خوزما بدن خدا دا مقیم و زمین کافران انہ خدا ورنکے یا اللہ طول عمر دے دماغو کی قرآن پاتے شوی دے ام دا قصی برقرار لرا او زما دا بدن حفاظتو کا چھ دے مبارک پا مخبان اللہ سراخ کا اے رب العالمین چې د سنا کار علی د شاتو دا مچے الله راو لیګل دا الله لخ کر دے د شاتو مچے الله راو الجلال راو لیګل خالص بی جی دی خالص شراب جی دی دادا او یا بیمارو علاج دے اولی لائے شد مدینی منوری جانان مبارک یوزل روانو یوزے کی پڑھو آچولو صحابے کرام ام نہار دید مدینی منوری جانان مبارک ام نہار ایک لنشیر خدا حیدری کرار علی مرتضی رضی اللہ عنہ مبارک ہوئے مدنی منوری جانا آنا صحابے کرام اگی دی تاس مبارک مگیے روٹے شتا خو سالن نشدا ترکاری نشدا چدا روٹے ور سرو خروا ایک لنو پدی دوران کی دشات یوم چید پیغمبر پاکوان تاوی دا مدینی جانان مبارک ورطوی مچے راشا ورطوی دا مدینی جانان نظر آغلے ما نن دا مدینی منور جانان او صحابے کرام چے سون دی مجمع کی ناس دی زد شاتو مچو اغمشی سردار را لے گلے ما شنن بد مدینی جانان زمونگ مل موی مدینی منوری دا جانان جب مبارک خلی مبارکی تا ورسی دا شاہ تو مچے دا
نبی مبارک ورته وی شیر خدا ته شیر خدا وی لبیک فدا کبی و امی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک زما مور او پلار دې تانه قربان شي سه بی د شادو دې مچې سره لاړ شه د دن سالن ورو ټه خو سره سمشتا سالن مچې وینن به مل مستیا زمونږی سبحان الله دوه سلام او د صحابو چې دی وراره غټ کې بینی را دغه کا او هغه صحابه او پیغمبر پاک لروړ هغه مچې ور سره د جلوس په شکل کې د مدینی د جانان استقبال لرا حضور صلوات و سلام ته مخامخ ودرې دي چې دا سی وته کته وی مچو موږ دا شات نه خورو تعجب کړه هغه ولی قربان ولی نه خوري وی تاسو دا چینی د کم ځای نه راوړې دغه دا خو ګوړې د کم دا خو تاسو چې رسول را غونډه کنا اخو تراخوي یا پیکوي دا هر بوټی رس چې دی دا پیکوي یا تریو دی نو تاسو دا خو ګوړې د کم ځای نه چینی پکې استعمالوي خو ګوړې کې ګوړ می استعمالوي سوشي پکې استعمالوي وی د مدینی جانان دا حال را باندې ما وایوي نه قربان دا براته وایي وی د توي وی او وی زمون دا مچو پا دی کاریگرانو که پا زرگونو مچه سرب دا گبین دا دی سلو جوڑولو دا کورونو جوڑولو دا پارا مقرر دی سچ کندی دا اغرس رنو دا پارا مقرر دی خویو سو پا کی سوکی دارانی مقرر دی سپا دی طولو مچو بانی سردارانی اے مشرانی مقرر دی پا یوزے کی پا برزے پا برزے پا برزے آغا سردارانی دی تاسو شیلان دی گوره چی دا بازی مچه مری پرتی دید آغا مشران مخالفت کری پا یوزے باندی مری کری لاندی را غرزولی وی اے دا خوگوالی چی رازینو داولی وی بیاد دی طولو دا شادو دا مچو سردار چی دا اغی ناشنا اعلان لگولی وی اشتہار لگولی وی دس اشتہار لگولی دی چی اے مچو بیدار شے چی سونا مچے پا زرگونو زی اور سونا دا گلونو را غنڈی اور اوڑی اے او دل تیرا اور سائی او دا طولو پا خلو کی دا گر سونا شتا ورطوی اعلان کری دی دم دی دی منوری جانانا سرور کونین مبارک اعلان کری دی چه رسول با علا پا دی گبین کی دن نگره چه پا آخر زمان پیغمبرا دم دینی منوری پا جانا رسول مکر شفیع معز نور مجس وسیل بیکسا میمان لامکا سید مرسلا شفیع آسیا فائدار ہر وقاری ہر سرور مدینہ سرور سینہ باعث تخلیقی کائنہ فخری موجودہ مطلوب کریا مقصود کریا تمام مدغم خواہ مچو د مدینه په جانان درود نه نیوی ویله نو گبین کی بدار سن نه گئے محبوبا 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 نن کو قربان پدی شادو کی خوگواله دے نو د ګلونو رسن ټول تراو دی او بکری خوگوالی پاکستان د مخ د برکت ہے دا دا او یا بیمارو شفا چه دا دستا دا کل مخ برکت دی یرا لگ دڑا دا خلاس کلا دا دا حضور سلام نبا کم انسان گوره کلمه چی حسندار دا دا نبی پنوم بانی حسندار دا اللہ نومم خیسته دی و دا مدینه دا جانان نوم خیسته دی ازان که خیسته دی دا اللہ پنوم خیسته دی خود مدینه دا جانان پنوم خیسته دی
اقامت کا خیسته دی دا الله پنوم خیسته دی خود مدینی دا جانان پنوم خیسته دی مسکو دا الله عبادت دی که پا الحمدللہ رب العالمین خیسته دی نو پا السلام علیک ایوه النبی بانیم خیسته دی دا مدینی دا جانان پا درودونو خیسته دی نبی مبارک لے خود دا سے شاد و کمال ورکڑ دی دی دا شاد و مجینا گورا کل شاد جوڑی کل دا حضور دا غلامانو پیری کئی سبحان اللہ الکا دی لکھو مزدوری با مورکینا سبا چی جا سرا گین مین گرزی او باڈی گارڈ گرزی لاشرکو فر سروی اگل خو بخام مخا 15,000 روپے خو بورکے کر لکھا شاید اخپل سر زان لہ پتلی کی خو دی دی خیال دی دا دون پزرگون فوج چراغی دا شاتو مچے دا دا آسم مبارک نگیر چاپی دا ولاد مشرکین چی دی ہر کل دی غر ترالو دی دی رکے ترالو اے چی وی کدا بطول کافران دا مکیم و زمین او تختی دا زکر چی دا شاتو مچے اور پس دا سی لگ لگ رفتار یو دو میلو که خود دی دا شاتو دا مچو دا دشمنینم بچو ساتا دا حضور غلامانی دی خواہ خود دی گوری بیا بغوزم پکی دا حضور دشمن چی سوک دشمنی کنا اگر نبیا سرمن مباسی اے دا دی اتفاق خوب بیا منی او اسم دا حضور غلامانو کم دا غاصر دی دک دولا دا خلاصا چی دا کافرانو تختی دا وی خبردار دا شپی با حملکو اس روز کی خمچے تیار ٹھانٹو ناس دی پیردارے اے گل را دے نتینا مزدوری آخلی نو سر کلاشر کوشتا نو سر قربان نور گولشتا خدا سی زہری لگولے ورسری چی اللہ رب ذوالجلال ورل قدرتی دغت انتظام برابر کرے دے اے گل را دے چی کلش پشلا عاصم رضی اللہ تعالیٰ نو مبارک بانے دو نغشی ورولا چھد مدینی منورید جانان دا غلام شہید شلو او چکل شہید شلو دیکھ دو نارگن نشتا چھد عاصم مبارک جو سہا سلکی یاد آگی دا سر مبارک دتنین جدا کی مچے حاضری ری اے گلن رازی اللہ رسول جلال دا طرف دا اسمان پا شیبو شیبو باران شروع کلا